بسم الله الرحمن الرحیم. درنو دوستانو ښه راغلاست د ورډپریس دوهمې ویډیو ته. په دې هیله چې ټول به روغ جوړ خوشحاله او د ژوند په ښو چارو بوخت یې. دوهمه ویډیو کې به د ورډپریس په انسټالیشن باندې خبرې کوو. ورډپریس په دوه ډوله انسټالیږي. یو ډول چې تاسو سرور را ډاونلوډ کړئ او بیا د ورډپریس فایل را ډاونلوډ کړئ ځان ته. زه تاسو ته دواړه طریقې ښایم. تاسو چې کله زیمپ سرور یا ویمپ سرور را ډاونلوډ کړئ، د دې لپاره تاسو کولی شئ چې لاړ شئ انټرنیټ ته او ولیکئ زیمپ ډاونلوډ. صحیح، دا به ولیکئ. تاسو ته دغه اپاچی فرند ویب سایټ راځي، دې نه کولی شئ یا دغه ساوند سورس فور دې نه ډاونلوډ کړئ. مختلف سایټونه دي، نو دلته به کلیک کوئ. ستاسو کوم ورژن پی ایچ پی چې پکاري، نو کوم لیټسټ ورژن چې راغلی هم هغه را ډاونلوډ کوئ. دغه صحیح ده. که ویمپ سرور را ډاونلوډ کوئ، ډاونلوډ دې دواړو نه به یو ویمپ به یا زیمپ به را ډاونلوډ کړئ. ویمپ سرور دې ځای نه کېږي. نو هماغه سرور انسټالیشن دی، ساده انسټالیشن دی، نیکسټ او فینش. څه دغه نه لري، خپله انسټالیږي. څه خاص مهارت شی پکې نشته دی چې تاسو یې پکې وکړئ. نو ما ځان سره انسټال کړی دی، دا سی فولډر کې زیمپ ما ځان سره انسټال کړی. د زیمپ کوم فایلونه چې د ویب سایټ فایلونه وي او رن کېږي، هغه دلته ږدو مونږ او تاسو په ایچ ټي ډاکس فولډر کې. نو ورډپریس چې تاسو ډاونلوډ کوئ، ورډپریس به دلته ولیکئ د ډاونلوډ ورډپریس. دې باندې به کلیک وکړئ. ها، ډاونلوډ ورډپریس. دې ځای نه تاسو ویمپ سرور را ډاونلوډ کولی شئ، که ویمپ استعمالوئ او که زیمپ. ویمپ او زیمپ چې دی ستاسو لوکل پی سي یا کمپیوټر نه سرور جوړوي درته. تاسو کولی شئ چې ویب سایټ بیا رن کړئ. دې ځای نه ورډپریس ډاونلوډ کړئ. صحیح ده. کله چې ورډپریس دې ځای نه ډاونلوډ کړم، دغه فولډر کې به یې ایکسټراکټ کړئ او بیا به تاسو د لوکل هوسټ له لارې ورشئ او همدغه فولډر به اکسس کړئ. نو ستاسو د ورډپریس انسټالیشن به شروع شي. او دې لپاره ورډپریس ته به تاسو یو ډیټابیس هم کریټ کوئ، هغه به مای اس کیو ایل کې کریټ کوئ. لوکل هوسټ زه یې ګورم چې زه لوکل هوسټ ته ننوتی شم که نه. او لوکل هوسټ پی ایچ پی مای ایډمن ډیټابیس ایرر. نو مالته دوه لوکل هوسټ انسټال کړي دي، یو بیټنامي دی او یو دغه دی بل چې دی زیمپ سرور دی. بیټنامي چې استفاده کوئ زیمپ مه استفاده کوئ، او که زیمپ استفاده کوئ بیټنامي مه. نو د دې لپاره اسانه طریقه دا ده چې اوس تاسو د سرورونه تیر شئ، تاسو به ډایرکټ ورته ولیکئ بیټنامي. بیټنامي چې ولیکه دلته، نو تاسو ته بیټنامي ډاټ کام سایټ کې پیکیج اپلیکیشن دغه لینک راشي او دا به راخلاص کړئ. کله چې تاسو دا لینک راخلاص کړ د بیټنامي ویب سایټ نه، تاسو کولی شئ چې فل پیکیج دې کې ورډپریس هم خپله ډاونلوډ کېږي، انسټالیږي هم خپله، او سرور هم تاسو خلاصي هغه هم خپله ډاونلوډ کېږي او انسټالیږي، او نو مشکل نه لري. یعنی دا په اسانۍ سره تاسو کولی شئ. تاسو به دلته په ورډپریس باندې کلیک وکړئ. ورډپریس هم چې کلیک وکړه، دلته درته مختلفې سیسټمې راځي چې ستاسو کوم اپریټنګ سیسټم چې دی، مونږ وینډوز میک اینډ لینکس د وینډوز مونږ استفاده کوو. په
په دې چې کلیک وکړه دلته به راشي وینډوز لپاره به دا ډاونلوډ کوي په دې چې کلیک وکړئ ډاونلوډ شروع کیږي ساین ان شئ ورته یو یا ګوګل سره ساین ان شئ یا هم کوم بل ایمیل سره فیسبوک سره مایکروسافټ اکاونټ نو دا چې ساین ان شئ ستاسو ډاونلوډ به ساین ان نه وروسته ډایرکټ شروع شي ښه نو چې ساین ان شوئ ډاونلوډ خپله شروع کیږي ډاونلوډ به وشي چې ډاونلوډ وشو تاسو ته نو تاسو به راشئ او بیټنامي ته به ورشو چې انسټال یې کړو ډاونلوډ کې به ما سره بیټنامي ما سره شته دی چې کوم ځای کې د زه را پیدا کوم دا بیټنامي ورډپریس فولډر کې ما سره دی ښه دا ما ډاونلوډ کړی دغسې به تاسو ته فایل ډاونلوډ شي دا به تاسو انسټالوئ په دې چې کله تاسو کلیک وکئ نو دا به تاسو سره رن شي زه چې کوم ځای کې کمپیوټر سلو کېږي او کوم آپشن نه نارمل پروسیس هلته ویډیو سټاپ کوم چې ستاسو وخت ونه نیول شي نو زمونږ انسټالیشن اوس روان شو بیټنامي انسټالیشن روان دی نو اوس به په سکرین مونږ ته راشي ښه دا دی روان دی انسټالیشن ژبه به درته راشي چې انګلیش اوکې نیکسټ PHP my admin انسټال کړو انسټال کې نیکسټ لوکیشن ورته په سی کې بیټنامي ورډپریس دلته تاسو پروجیکټ ته نوم ورکړئ دا بیټنامي بار بار انسټالوی شي د هر پروجیکټ لپاره دې ته به ورکړم زه نیوز ویب سایټ صحیح ده نیکسټ دلته یوزر نیم او پاسورډ کله چې تاسو لاګین کېږئ دا یوزر نیم او پاسورډ به تاسو ته پکارېږي هلال او ایمیل ورته ورکوم او لاګین لپاره دا ریل نیم دلته غواړي صرف یوزر نیم لاندې دی هلال او پاسورډ ورته ورکوم پاسورډ کې به ورته افغانستان 8123 افغانستان 8123 نیکسټ وای پاسورډ کې تاسو باید کیپټل او سمال او ډېرې کاتې ولرئ ښه راځئ بل پاسورډ ورته ورکوم کمپلیکس پاسورډ ورته ورکئ پلیز یوز اونلی الفانومیریک پاسورډ ښه دې ته زه ورکوم اډمین صحیح شو پورټ همداسې چې کوم راغی همدا پرېږدئ SSL هم چې کوم درته راغی همدا پرېږدئ نوم درته ورکئ نیوز ویب سایټ نیکسټ جیمیل سپورټ کې جیمیل کې څه غواړئ لنچ کلاؤډ بیټنامي نه کلاؤډ ما کوئ لنچ کوئ نیکسټ انسټالیشن روان شو چې کله انسټالیشن کوم سټپ ته ورسېد او کوم آپشن راته زه بیرته ویډیو سټارټ کوم اوس به ویډیو سټاپ کوم ښه دې ځای کې به دواړه چیکونه ورته واچوئ الاو به یې کوي انسټالیشن نور ختمیږي بس لږ پاتې دی انسټالیشن دلته هم چیک واچوئ الاو یې کوي
نو بټنامي طریقې نه که تاسو انسټالیشن وکړئ نو بیا سرور او د شان نه خلاصې چې وایم سرور بیل را ډاونلوډ کوو ورډپریس بیل را ډاونلوډ کوو بیا ورته ته ډیټابیس ورته کریټ کا فایلونه ایکسټراکټ کړه هلته یې واچوه نو دې ټولو شیانو نه به خلاص یې صرف دغه انسټالیشن چې اوس روان دی همدا چې ختم شي نو زموږ سایټ به مونږه لنچ کولی شو او کتلی به شو ښه فینش به درته راشي دلته نو فینش به ووهئ کله چې تاسو فینش ووهئ نو دا پورټ راځي مونږ ته ښه نو اوس دغه ټربل شوټ ګورو چې مونږ ته څه مشکل دی مونږ په سی کې بټنامي نیوز ویب سایټ دلته مې انسټال کړی و کلیک وکړئ په دې باندې go to application ها سروسز هم سٹارټ نه دي server not running و سرور دې ځانه تاسو کتلی شئ چې سرور سٹارټ دی او که نه دا زمونږ سرور نه دی سټارټ زه کینسل کا اپاچی سرور ناٹ سټارټینګ دا د سټارټینګ کې کومه بل چې د ډیټابیس سرور رننګ کې ده کله چې دا داسې نو مونږ ځو او سرور سروسز نه سرور باید سټاپ کړو که کوم بل بټنامي کرنی بټنامي ټول منیجر راځئ دا وګورو چې هغه سټاپ کو ها دا دواړه سټاپ کړئ دې ځای نه یو ځل دواړه سټاپ شول بیټر نامې دواړه سټاپ دي دا مینیمایز که دا کلوز دا هم کلوز دا هم کلوز زمونږ زایم سرور چې دی هغه باید سټاپ کړو زایم سرور دا وګورو چې که یو سټارټ وي بیا بل سره مشکل ورکوي ښه دا سټاپ دي اپاچي د دې سټارټ کا چې سټارټ کیږي که نه اپاچي ایرر ورکوي نو کله چې تاسو ته ایرر راغی کمپیوټر کې بیا یې ریسټارټ یې کوئ او ریسټارټ نه وروسته یې چک کوئ نو تاسو سره به کار وکړي مشکل نه ورکوي بیا ښه دا سټاپ کومه سټاپ شو را به شو سی ته بټنامي دغه یو فولډر زه ډیلیټ کوم دا به ډیلیټ کړمه
که ډیلیټ نشو نو چې ریسټارټ یې کړو دا یو به ډیلیټ کړو ترې ما 2 ځایه انسټال کړی نو دې سولوشن همدا دی چې کله ویټنامي کې ستاسو اپاچی ویب سرور نه سټارټ کیږي ورشئ یوټیوب کې به تاسو ولیکئ یا ګوګل کې ریسټارټ سره هم حل کیږي خو زه غواړم چې ویډیو دې سټارټ کړي how to starting issue Vietnamese Apache web server Writing's not that easy, but Grammarly can help. It's grammatically correct. نو دلته به سولوشن دیو سره وګورو د سړی ډیټابیس اکسس شو ورکړي صحیح ده سرور ته چې راشو اپاچی سرور دې کې مې سیکول کار نه کوي داسې سکرین به تاسو ته راشي او دې باندې چې کلیک وکړئ لاګین تاسو کمپیوټر ریسټارټ کړئ که تاسو سره د ایشو راغله او که دا سکرین در سره راغی go to application direct نو بیا به در سره کار کوي اپلیکیشن فولډر همدا منیجر دی موږ سره نو stopped د پورټ ورته زه چینج کوم څلور دې ته زه پاتې ورکوم دا پورټ چې دی SSL پورټ کېدای شي دې کې مشکل وي تاسو هم کمپیوټر ریسټارټ کې بیا کار در سره کوي زه هم ریسټارټ کوم نو که در سره کار ونه کوي بیا راته ولیکئ تاسو ته به سولوشن وښیم او که کار یې وکړو نو مخ ته ځئ نور ویډیوګانې راسره فالو کړئ